پروسس د سټوډنټس کوم سیشن دی درونه 5 غنټو پورې وي او هفته کې به څو پیری کوو 3 پیری کوو څه شو څو پورې د پیشنټ پراپر طریقې سره د کډنی ټرانسپلانټ نه دی ملاو شوی ور پورې through out the life د بچی کوي هفته کې 3 پیری بچی کوي ډایلایسس کوي څه شو څو پورې مغا زنده هلو ډیر سټوډنټس ویلکم بیک ډیر سټوډنټس د ویډیو کې ډسکس کوو ډایلایسس ډیر سټوډنټس کله ایچو ګردې مکمل شي فیل شي مطلب مغه بلډ فلټریشن نشي کوي کله بلډ فلټریشن نشي کوي موچې کو آرټیفیشل طریقې سره د کوم وینه ده هغه چې کو فلټر کو مطلب هغه کی صورت ټاکسین شون دي مغه چې کو فلټر کو کله کو چې کله کډنی خپل کور نشي کوي د آرټیفیشل طریقې سره وینې سب کولای ته ویل شي ډایلایسس څه دی پروسیجرز ټو فلټر ټاکسینز هغه پروسیجرز هغه کی موچې کو کوم ټاکسین شون دي مغه فلټر کو چونه from the blood color when the kidneys are unable to perform this function چې کله کډنی د کور نشي کوي کوم کور بلډ نه کوم ټاکسینز تی مغه فلټر کوله نو به آرټیفیشل طریقې سره کوم مووی نسب کوو هغه پروسیجر ته ویل شي ډایلایسس نو ډیر سټوډنټس ډایلایسس یو گریک ورډ ده اټ از مطلب ده means separation بلوله صحیح ده it can be short term or long term depends on the patient's condition د دې سټوډنټس کوم پیشنټ کنډیشن دی هغه ډیپند کوي کوم ډایلایسس د مغه لونګ ټرمي که شورټ ټرمي شورټ ټرم مطلب دا دی که فور ایگزامپل میاشتې پاره 2 میاشتې پاره کوم پیشنټ دی هغه کوم حالات مغه ټیک شي نغه د برا ډایلایسس ضرورت نشته لیکن که یو کاست هغه کوم کډنی دی مغه اینڈ سټیج ته رسیدلی دی چې هغه بالکل فلټریشن نشي کوي نغه ته به لونګ ټرم ډایلایسس ضرورت دی صحیح دی هډ سټوډنټس مختلف تو ان تھیوري renal dialysis could sustain life indefinitely څه د سټوډنټس کوم صرف تھیوري کې وکسو صحیح ده نو د کوم ډایلایسس ده د انسان څه حد پورې زنده چکه ستی او لایف سکون مغه چوي به حد سسټین وی نورمال وی لیکن but in practice کوم ریل کې وکسو پریکټیس کې وکسو most people experience a steady decline of overall health with long-term dialysis لیکن د سټوډنټس کوم پریکټیکلی وکسو کوم کسان ډایلایسس کوي هغه کوم د سټوډنټس اوورال کوم هیلث هغه کې چرته ورو چرته ډیکلاین رسی څه شو هغه کوم هیلث ورو پورچه کې خرابېږي چې سره with long-term dialysis کوي چې کوي long-term dialysis کوي reason dear students because artificial methods of cleaning toxins, water and solutes from blood are not effective, efficient or thorough as the natural processes the kidney perform. These students komu practically وکسو نو کوم هغه کاست سمغه د لونګ ټرم ډایلایسس کوي هغه اورال کوم هیلث مغرور چکی خرابېږي ویلي چې آرټیفیشل طریقې سره کوم د وینې مسوب کوو چې کې مختلف کوم ټاکسینز دي ایکسترا اوبو کوم ایکسترا سولټس دي مغه دوره خې طریقې سره کوم د مغه فلټر نکېږي څنګه خې طریقې سره چوکي کډنی کوي کوم نیچرل طریقه ده مطلب داغه کومه طریقه ده ډایلایسس ولا د سمو بلډ چیک کوسب کوو خدای زیات افیکټیو efficient او کمپلیټ تورو پروسس نه ده که څنګه یو کډنی څخه مغه چي کوي نیچرل فلټریشن کوي ځکه کوم کاست هغه اورال کوم هیلث هغه کرو چرسي ډیکلاین رسي مخته د سټوډنټس ډایلایسس هیلپس مینټین بیلانس ان د باډي نو کوم ډایلایسس د سټوډنټس مغه چي کوي مو جسم کې چي کوي کوم بیلانس ته مغه مینټین ساتي څنګه by keeping the levels of certain chemicals مختلف کوم کیمیکلز دي شو مغه چي کوي کنټرول کې ساتي فور ایگزامپل کوم پوتاشیم لیول ده سوډیم لیول ده انډر کنټرول کوي شو دي لوا کوم بلډ پریشر د مغه چي کوي مینیج کوي مختلف سټوډنټس it is not a cure for kidney disease د سټوډنټس ډایلایسس کوم مغه علاج نه ده صحیح ده but is a life sustaining treatment یو دسي علاج دی چې هغه سمو لایف کوم مغه چي کوي شو سسټین کوي شو that can help individuals live longer and have a better quality of life while awaiting
چې د لپاره یا ترانسپلانت د لپاره یا کوم د مارک د لپاره کله مغه چې انتظار کوي نه هغه کاس که فور ایگزامپل میاشتې لپاره 2 میاشتو لپاره 3 میاشتو لپاره 5 کال لپاره که مغه برداشت کوای شي ډایلایسیس شو نو مغه دور لایف چک وشي تیروای شي یو خل لایف تیروای شي بغیر ډایلایسیس نه مغه یو خل لایف نشي تیروای. هو ډیر سټوډنټس ډایلایسیس کوم دی مغه دوا ټایپس دي. ډیر سټوډنټس آرټیفیشل طریقې سره وینې سپکولو ته منویر کا ډایلایسیس اوس کا مو وینې سپکوو مو جسم کې نه څه شو پیریټونیل کومه کیویټي دی هغه کې سپکوو دا شي کې ډایلایسیس ته منویر کوو پیریټونیل ډایلایسیس. یو دویم ټایپ ته د سټوډنټس هغه کې چې کوو جسم نه آوټ ساید نسب کوو یو ماشين په ذریعه اشي کې ډایلایسیس ته منویر کوو هیمو ډایلایسیس. نو ډیر سټوډنټس اوله باندې ډیسکس کوو پیریټونیل ډایلایسیس څه دی. Peritoneal dialysis is a type of dialysis that uses the lining of your abdomen called peritoneum. نو کوم peritoneum دی مو کوم abdomen lining دی کوم peritoneal membrane دی هغه چې کوم یوز کوو as a natural filter to remove waste product and excess fluids from the blood when the kidneys are no longer functioning properly. چې کله مو کومي ګردې دی مغه پراپرلی کار نه کوي نو مو چې کو بیا کومي مو پیریټونیم دی پیریټونیل ممبرین دی مغه چې کو ایز ا نیچرل فلټر یوز کو نو کوم بلډ کې ایکسس کوم فلویډز دی یا کوم ویست دی مغه چې کو مو ریموو کو. In the abdomen, the space around the alimentary canal is known as a peritoneal cavity. نیمو کوم ابډومن دی هغه کې د الیمنټری کینال نه چار چې پر کوم سپیس دی هغه ته منویر کو پیریټونیل کیویټي. The walls of peritoneal cavity are lined by a thin membrane called peritoneum. A membrane سویل شي peritoneum یا peritoneal membrane. The peritoneum has a large number of blood vessels in it. د کې چې blood vessel ډیر زیات وي. How do students use the procedure of peritoneal dialysis? د مو څنګه کوو نو ډیر سټوډنټس اول نمبر مو چې کوو انسرشن اف کیتیټر کوم ټیوب دی مغه مو چې کوو انسرټ کوو ا ټیوب کوم دی مغه څنګه وي سافټ وي فلیکسیبل وي هغه ته نمبر کوو کیتیټر از سرجیکلی پلیسډ ان د پیشنټس ابډومن کومه هغه د کنه پیریټونیل کیویټي هغه ته چې کوو یو سرجری کوو یو ټیوبس کوم دی مغه چې کوو انسرټ کوو او دا ټیوب چې کوي this tube serves as portals through which کوم هغه ډایلسیټ وی ډایلایسیس کوم فلویډ دی مغه اندی ټیوب په ذریعہ چې کیږي انټرا کیږي کیویټي ته او اندی په ذریعہ کوم دی مغه لیویا کیږي انټر کیږي فرش ډایلسیټ او لیو کیږي ډیسټنس یوزډ ډایلسیټ. اوس دویم کوم دی مغه د مثال ډیسټنس هغه د ډایلسیټ یا ډایلایسیس فلویډ ډیسټنس کوم پیریټونیل ډایلایسیس دی د کې مو چې کوو یو سټیرایل او کلینینګ سولوشن called dialysate مغه چې کو flows through the catheter into the abdomen and the catheter په ذریعہ چې کو هغه fresh dialysates کوم د مغه چې کو insert کو چې تا abdominal cavity ته یا peritoneal cavity ته. هډ سټوډنټس کوم ډایلسیټ دی یا کوم ډایلایسیس فلویډ دی څه شو دا ډیر ضروری فلویډ دی د سټوډنټس دغه سپیشل سولوشن دی چې مغه مو ډایلایسیس کې کوو یوز کوو چې لپاره چې کوم ویست پروډکټ دی یا کوم ایکسس کوم سبسټانسز دی پیشنټس بلډ نه چې کوم مغه مو ریموو کو تنوي بسو. د سټوډنټس د کوم مغه د کنه ډایلایسیس دا کوم د مو خپل چې کو جوړو او د کې مو چې کړی د سټوډنټس هغه شیون چولی دي چې مغه هیومن نورمال کوم بلډ دی کوم پلازما دی هغه کې ورکیوي که فور ایگزامپل واټر دی اسنشل کوم سالټس دی هغه ورکیوي او کوم ګلوکوز دی مغه ورکیوي کنټرول لیور کې چورا پلازما کې ګلوکوز وي هغه رچ کیوي اندی ډایلسیټ کیوي مکه بلډ نه کوم ګلوکوز دی مغه رونزي او د سټوډنټس د کې دغه کوم هغه دي کنه ویست یوریا ایکسس کوم سالټس دي یا نور کوم ویست پروډکټس دي هغه کې نه وي څه شو د ډایلایسیس فنکشن دا د سټوډنټس مکه دغه کوم بلډ کې ایکسس کوم فلویډز دي یا ویست لایک یوریا مغه بلډ نه روزي اندی ډایلسیټ فلویډ ته څه شو او د کې د سټوډنټس ګلوکوز نه روزي ویلې چې ګلوکوز اولریډي چوي د کې ورکیوي سره هغه بلډ کې ګلوکوز وي ځکه ګلوکوز بهر نه راوځي. هډ سټوډنټس چې کله مو پیریټونیل کیویټي ته هغه فرش ډایلسیټ وچو هغه نه بعد کې چیک کوو د سټوډنټس هغه نه بعد کې دریام کوم سټپ ته مغه د ډویل ټایم
نو کوم فرش ډایلسیټ ته مغه چې کو بیا ابډومینل کیویټي کې چې کو پیردو څه شو فور ا پیریډ اف ټایم تقریبا 4 غنټو نه ونې سا شپې غنټو پورې چې کو کوم فرش ډایلسیټ ته مغه چې کو پیردو او د کوم سولوشن ابډومینل کې سټې کوي 4 نه شپې غنټو پورې دي ته ویل شي ډویل ټایم څه شو مکه دغه پروپر ډویل ټایم کوم دی 4 نه ونې سا شپې غنټو پورې ټایم وخی مکه د کوم پیشنټ ول کوم بلډ دی پیشنټس بلډ هغه کې څوره ویسٹ وغیرہ دی مغروزی چې تا کوم ډایلسیټ وو څه شو کوم سا فرش کوم سولوشن وو مکه مغه تروزی صحیح دی او دا چې کوم ابډومینن کې د کوم سولوشن سټې کوي دي ته ویل شي ډویل ټایم اوس ډیسټرنس کله ډویل ټایم کله مغه خلی د دوران کې چې کېږي ډیفیوژن اینڈ اوسموسیس ویل چې مو ډایلسیټ د سولوشن خپل دی پر جوړ کړی دی مکه پراپر طریقې سره چې وشي ډیسټرنس کوم ډیفیوژن دی پلس اوسموسیس ډیفیوژن کېږي ډیسټرنس کوم ویسٹ پروډکټ دی غوي اوسموسیس کېږي واټر والا وایل د ډایلسیټ ان د peritoneal cavity dwell time کلوی دی دوران کې چې waste product and excess fluids from the blood vessel in the peritoneum pass through the peritoneal membrane and into the dialysate نمغه چې ترسي dialysate ترسي صحیح شو this occurs by the process of diffusion movement of solute and osmosis movement of water صحیح دی The peritoneum act as a semi-permeable membrane کوم peritoneum د مغڅنګ کور کوي semi-permeable membrane مهاچه کوي کور کوي allowing only certain substances to pass through while blocking others نزدک semi-permeable د ویل زنا کوم شیون مغه پیردای او زنا کوم مغه نه پیردای دینه بعد کې ډیسټرنس کله ډویل ټایم ختم شي کوم ډیفیوژن د اوسموسیس هغه وشو او کوم پیشنټ بلډ دغه نه کوم ویسٹ وغیرہ د مغه وروته نه کله شپې غنټې پراشي ان بعد مچې کو مغه د مسا ډرینیج Now after the specific dwell time the dialysate now containing the filter waste product and excess fluid is drained out of the body through a catheter and discarded د څه د ډیسټرنس څکل ډویل ټایم پراشي نو کوم ډایلسیټ ته اگر نه هغه کې چې اوس اول فرش وو اوس کله ډویل ټایم نه تیر شو نو پیشنټ بلډ نه کوم ایکسس فلوید وو ایکسس کوم سا ډیسټرنس ویسٹ وو مغه اوس چش وو راغو نو اوس ډیسټرنس مغه چې کو ډیسکارډ مغه چې کو غرزوي مغه چې کو یا کوم بیگ د مغه مکمل غرزو یا مغه چې کو تشو The disturbance method says fresh dialysate is then infused into the peritoneal cavity to begin a new cycle of dialysis. د براچه کو کوم fresh dialysate ته مغه د براچه کو infuse کو peritoneal cavity ته مکه یو بل کوم سا dialysis cycle مغه چه شي start شي. Will it disturbance you will need 3 to 4 exchange daily نمو چې کو ورځ کې درونه څلور پر چې کو دغه سایکل ریپیټ کو لکه ډایګرام هم ډیسټرنس مګه د کوم پوینټس مګه کلیر شي دغه ځکه سه یو پریکټیکلی کاست هغه دغه چې د جسم کې یو ټیوب دی کیتیټر دا څو پر د کا زنده دی د ټیوب ورکی وي سه شوريز کې بسرو ډایلایسس کوي درکه سي ورځ کې کوي 394 ټایم ډایلایسس کوي ورځ کې ډیسټرنس لکه د ډایګرام ریپیټ کوم درکه سي دا چې مسا ډیسټرنس لګ مرکر ته چینج کوم دا پیریټونیل کیویټي ده دا چې مسا پیریټونیل سپیس ده او دا کوم میموري چې د پیریټونیل د ځکه بلډ ویسل وي اوس دغه ځکه کسي دغه ټیوب لګولې کیتیټر اوس دغه ځکه د کسي فرش ډایلسیټ دي کوم سولوشن ده هغه چې د ګلوکوز څوره لیول کې ورکې څوره بلډ پلازما کې وي ځکه کوم ګلوکوز مغه بلډ نه ډایلسیټ نه راوځي صحیح ده اوس دغه ځکه فرش ډایلسیټ چې کوم تشو کله متش کو د کس دغه چې فلش ډایلسیټ پروت یو کې د چې کو پیردو څلور نه شپې غنټو پورې هغه تم نمایر کا ډویل ټایم دی دوران کې چې کې د کوم پیریټونیم کې بلډ ویسلز دي دینه د کوم ویست مغه چې کې by the process of diffusion روز ویلي د ډایلسیټ مو د لپاره ډیزاین کړی دی سټوډنټس مکه چې کې د ډایلسیټ مو د لپاره ډیزاین کړی دی مکه دا چې کې ویست میټیریالز د بچی کې اټریکټ کی څکه ډویل ټایم پراشي بچی کو اندا کوم سا ډایلسیټ ته کومغه یوزډ مغه چې کو اندی کېدی د بزری رسی دغه ځکه بل بیگ لګیدلې وی ډرینیج بیگ مغه چې کو تشو
دا چې کله ډک شي د چیکو دغه ځکه کاټ کو د وغورځو یا چیکو تشي کو بیا کوم فریش ډیلسیټ د مغه دوباره ورچو د در کسوی د سټوډنټس دغه چا شوی د اوس یوزډ ډیلسیټ ته ډیلسیټ وید ویسٹ پروډکټ ډرین فرام د پیریټونیل سپیس د چیکو بیا غورځو بیا دوباره چیکو د سایکل ریپیټ کو دا شکه ورځ کې وسوره کوي 3 to 4 ټایم چیک کوي پیریټونیل ډایلایسیس کوي دې دا فائدہ د سټوډنټس د سره چیک واشي سکول ته تلاشي ټریولینګ کوي خونی کې کوي څه مسله نشته صحیح دی اوس بیا خو مغه د هیموډایلایسیس سټوډنټس اوس بیا کوم ټایپ ته هغه خو هیموډایلایسیس د سټوډنټس هیموډایلایسیس کوم د سټوډنټس دغه چیک کوم بلډ د مغه آوټساید سرکولیټ کیږي څه شو باډي نه بهر through an external filter called dialyzer نو دسه artificial طریقه د سټوډنټس بلډ سب کولی والا څنګه کې د کوم بلډ د اغه نو ویسٹ او ایکسس کوم فلوید دی مغه موچه کو ریموو کو څه شو یو ماشين په ذریعہ ځغه ماشين ما د ډایلایزر that contains a semi-permeable membrane. Now, this hemodialysis removes waste and excess water by circulating the blood outside the body through an external filter. د کوم external filter دی ته منمر کو ډایلایزر ډایلایزر د لپاره مبلغ استعمالو artificial kidney هټ سټوډنټس دینه مخکې چې کوم موال پریپریشن کو څه شو پریپریشن چې د لپاره کو ویسکولر ایکسس د لپاره کو مکه آرټری وینز کوم ایکسس ته مغه چې کوم حاصل کو چې مکه د بلډ ماشين ته سي او ماشين د برابر سي باډي ته The distance a vascular excess is created to allow blood to be drawn and returned during dialysis. اوس کوم ماشين طرفه وینځي د سټوډنټس مغه چوکړي آرټری وړي ماشين طرفه اوس ماشين کې کوم وینځ پکې مغه چوکړي وین راوړي لیکن د سټوډنټس د کوم ویسکولر ایکسس ته د مستنګي کو اول د سټوډنټ دا ویڅ اول څکلا هغه کې کنه چې میګي ډایلایسیس کیږي هغه نه مخکې چې کو د سټوډنټس ای وی فیسټولا کو آرټریو وینس فیسټولا څه مطلب دی سټوډنټس د کوم آرټری وین دی مغه او چې کو مو سره ملوو یوزولي ان د ارم لاس کې څه شو اوس کله سره ملو کو هغه جوړ کوم دی مغه ټایم خلی څه مغه چې شي میچور شي کوم ذهن دی مغه ټیک شي which takes weeks or months to mature. A connection made between artery and vein, usually in the arm, which takes weeks or months to mature, called EV fistula. Like the picture وخیم مګه د پوینټ کلیر شي او د مووی لیکو مغه ته وخیم هډ سټوډنټس پنکوي دا د مسا EV fistula دغه ځکه لګوکسوي دا د مسا وین د چې د آرټری دی د وین آرټری مخبل مانځ کې میلو کړی دی د ته منمر کړی دی ای وی فیسټولا آرټریو وینس فیسټولا د سټوډنټس د کوم آرټری وین مو ویل میلو د ای وی فیسټولا ویل کیږي د سټوډنټس پنکوي اول خبردار چې د کوم د سټوډنټس هغه د کنه وین د ډیر وړوي او ډیر کمزوري وي چې کله بار کوم دی مو نیډلز کوم دی مغه چې کو انټر کو چونکه مو چې کله هیموډایلایسیس کو کم از کم هفته کې به 3 پیره یا 4 پیره کو څه شو نو چې کېږي هغه بار څه کله مو وین ویو نه وین خرابېدای شي څه شو ویلس مغاړي وړوي کمزوري وي هغه کې کومه دي کنه پنچرز هغه کوس کېدای شي صحیح دی نو ای وی فیسټولز کوم دی مغه چې کوي د کوم وین دی د سټوډنټس وین مغه چې کوي مضبوطی ویلې څکلا د کی د آرټری ولا کوم بلډ د مغه لوډ شي دی وجنه د وین کې پریشر کریټ شي هغه پریشر وجنه دی کوم وولز دی مغه چې شي تکن لغوټ شي د ځکه لیکلي وین ایکسپاندډ ډیو ټو انکریزډ بلډ پریشر نو بلډ پریشر چې شي های شي اوس دی ولا فایده ده د سټوډنټس بل پیدا چي دي چې کله بلډ فلو های شي د ملبدار چې دا بلډ کوم دی مغه ماشينه چې کله وین تر پرچین زیات بلډ برتلای شي څه شو ندی وجنه کوم بلډ دی د سټوډنټس مغه ماشين کوم دی مغه بلډ فلو بهای شي ماشين کوم دی مغه زیات کوم بلډ دی مغه فلټر کوي شي خې طریقې سره صحیح دی د علاوه ریسک اف انفیکشن ډیر کمی ای وی فیسټولا وجنه او بل خبردار چې هغه وی کنه بلډ کلوټینګ ترومبوسیس هغه نه کیږي دی وین کې ځکه دغه ځکه مو چې کو ای وی فیسټولا کو لیکن ای وی فیسټولا ډی ټایم خلی ویکس نه ونسه منث پورې خلی ټایم
څو پورې مغه ټیک نه وي مو چیک کوو او کوم مغه دی کنه ډیر سټوډنټس سنټرل وینس کیټیټر هغه چیک کوو مو یوز کوو دغه لږ ډیر سټوډنټس لري کسي دا ای وی فیسټولا کله میچور شي ان بعد د دوا کوم سا کیټیټر دی هغه په ذریعہ چیک کوو دیتا ایکسس ورکو یو بلډ کوم د ډیسټنس باډي نسی ماشين طرفه او یو بلډ کوم د ماشين رسی باډي طرفه اوس د باډي نه کوم چی مغچی دغه ځکه آرټری په ذریعہ او دغه کوم بلډ وی هغه بلډ سمګي چې ویسټ وي څکله وین په ذریعہ رسی ماشين نه د کوم بلډ وی سمګه چې وی فلټر شي صحیح ده هډي سټوډنټس ای وی فیسټول نه علاوه مو چیک کوو دغه ځکه لګوکسوي مولکل د ای وی گرافت آرټریو وینس گرافت د سټوډنټس کې چو وین خرابي او وین وړوي کمزوري شي وي مګه کې ای وی فیسټول نشي کېدای نو چیک کو به یو سنتټیک ټیوب مخبل یو ټیوب جوړو څه شو هغه چیک کو یوز کوو اف وینز اور ناٹ سوټیبل فار فیسټولا هغه ته ویل شي ای وی گرافت ډیر سټوډنټس څو پورې هغه ای وی فیسټولا میچور نه دي شوي مو استعمالو سنټرل وینس کیټیټر د چې د ټمپرری ایکسس in the neck chest or leg for immediate dialysis for example اچو ګردې فیل شوي ناغه ته هیموډایلایسیس لپاره immediate dialysis ضرورت ہے مکه آکاس باد شي نو چون کې د ای وی فیسټولز کله مکو مغه میچور کې ټایم لګيږي نو به مو چې کو سنټرل وینس کیټیټر یوز کوو چې مغه مو چې کیستو نیک چیسٹ لیګ لکه زبخ هم ایډیول پکچر مکه د پونسا کلیر شي ډیر سټوډنټس درې کسي یو کیټیټر دی مغه مو نیک استعمال کړي او دغه ځکه کسي د کیټیټرز کوم دی مغه بلډ into dialysis machine او blood return from the dialysis machine نو ډیر سټوډنټس دغه ځکه کسي دغه مو چې کو درو څلور غنټو پر انده استعمال کو صحیح ده بیا چې کو کوم ډایلایسیس مغه سټاپ کو نپته کې درې پر څلور پر کو څو پورې کوم ای وی فیسټولا دغه میچور نیوي شي کله د میچور شي به دغه نیک ولا کوم مغه دی لیګ ولا یا چیسټ ولا مغه مو یوز نه کو به چې کو ای وی فیسټولا یوز کو د زیات افیشینټ وي بیا دا د کسي دا یو چې کړه د مو سنټیټیک کوم ګراف دغه چولې ده سی شو هغه ګروف مچولې ده به دغه ځکه کسي دغه وین بیل ده هغه کوم اټری مغه بیل ده د یوټیوب استعمال کو دغه ځکه هغه ټیوب کوم د مغه چې ده ګرافت سی شو نو اټری وین مچ کوم لو کو ګرافت په ذریعہ ته منور کو ای وی ګرافت هډي سټوډنټس پانکوي چې دی اف یوزینګ ان ای وی فیسټولا کوم ای وی فیسټولا یوز کو یو ګرافت یوز کو نو بیا دوا نیډلز کوم مغه مچ کو انسرټ کو one for drawing blood سی شو یوز کوم مغه چې کې بلډ وړي سی شو مغه چې د آرټریل نیډل بوي سی شو کوم طرف وړي ماشين طرف وړي and one for returning it یو چې ماشين دوباره رسي دوباره باډي ته مغه چې وی وینس نیډل دوا نیډل بوي if using a catheter کوم چې کو catheter یوز کوو it has two lumens for blood flow په کور چې دغه catheter کې چې وی دوا لومن وي سی شو مغه کې بلا بلا کوم بلډ فلو دی مغه کیدای شي یو آرټری ولا یو وین ولا blood is drawn from the vascular excess کوم blood د مغم vascular excess نه رخلو and pump through the dialyzer at a control rate نو چې کوم هغه dialyzer طرف چې کوم مغه موړو یو control rate سره مغه تاسو ډیاګرام یې خیم next students the dialyzer څنګه ته مو artificial kidney نه ویلو has two compartments هغه چې دوا کمپارټمنټس چې مغه مو چې کړي سیپریټډ بیل کړي دي by semi permeable membrane ما تاسو خیم یې blood flows on one side کوم دی دو کمپارټمنټ کې یو طرف چې سی بلډ سی بل طرف کوم ډایلایسیټ ته ډایلایسیس سولوشن دی مغه کوم مغه فلو کوي waste and excess electrolytes move from the blood into the dialysate through diffusion and osmosis څه شو د کې دوا کمپارټمنټ کې کوم دی یو طرف بلډ سی بل طرف چې سی ډایلایسیټ نو کوم کې بلډ سی هغه بلډ کوم دی ډایلایسیټ طرف چې کیږي اټریکټ کیږي های کنسنټریشن اف ویسٹ حرکت کوي لو طرفه مطلب بلډ نه بو ویسٹ وزي ډایلایسیټ ته او کوم بو دی مغه بو بای د پروسس اف اوسموسیس بهار وزي clean blood is returned to the body through the venous needle or catheter lumen د سټوډنټس کوم وینه سپوشي ماشين په ذریعہ کوم دی مغارتي کوم په ذریعہ وینس نیډل په ذریعہ رچي Dear students, today hemodialysis is typically performed 3 times per week. سی شو تقریبا هفته کې 3 پیره کیږي with each session هر یو سیشن کوم د مغا درو 9 5 غنټو پورې وي
Many nephrologists feel that hemodialysis is more efficient or effective than peritoneal dialysis. زیاتر کوم نفرولوژیست دی مغه دی چې هیموډایلایسیس کوم مغه چه دی زیات افیکټیو دی چې نه peritoneal dialysis نه. However, hemodialysis entails significant risk. دی کس کوم دی مختلف کوم هغه دی کنه ریسک هغه شته وکي. For example, infection with hepatitis صحیح دی کوم هپاتایټس ته مغه لګیدای شي چې کله بار مو نیډل چیک کو ایکسچینج کو او نیډل کې چې ته وایرس وي نو مغه ایمو کوم هغه ده کنه لیور هغه نه اٹیک واشي. بلډ بون کنډیشنز مختلف سي بیماری چې مغه چو سره ریلیټ وي بلډ سره هغه کوس کیدای شي. انجری ټو د بلډ ویسل یوز ټو شټل blood between the person and the dialysis machine. نو کله مو dialysis machine ته blood ورکو اچو مانس کې between person and dialysis مانس کې نو مو کوم هغه وینه سی ماشین طرفه او ماشین د براره سی نو کوم blood vessels دي مغه بار مچې کو هغه ته اکسس ورکو نو مغه blood vessel چې کیږي انجر کیږي. صحیح شو هفته کې درې پرې کوم نیډل دی مغه انټر کو آوټ کو صحیح شو اول سره کې سیونه لګيږي نو مختلف کا بلډ ان آوټ کو هغه جنې کوم بلډ ویسلز دی مغه انجر کیدای شي. ودین لوا مایکروسکوپیک ډیمیج ټو د بلډ سیل ایمو کوم بلډ سیلز دی هغه ته مایکروسکوپیک ډیمیج کوس کیدای شي. لکه د ډایګرام مخه مکه د کوم د پروسس مو خل مغه ته سي کلیر شي. هډي سټوډنټس دا چې یو پیشنټ ته کډنی ډیالایسس والا صحیح شو اوس دغه ځکه وکسو یوټیوب څخه د ډي سټوډنټس مغه درسي لګ مرکر چینج کوم بلیکو دا کوم ټیوب دی ډي سټوډنټس دا یو د ماشين طرف وینه وړي دغه ځکه د کوم ټیوب دی د مو اٹیچ کړي دی آرټری سره صحیح شو. اوس ماشين ته څکه وینه وړي ډي سټوډنټس دا ماشين د کسینه طرف ده د یو کمپارټمنټ ته د بهر طرفه دغه چي دی بل دی او د بهر طرف کوم دي کې چې وی فرش ډیلسیټ وی او د نن کوم ټیوب دی دغه ټیوب د کې چې وی ډي سټوډنټس بلډ وی لکه د کوم ټیوب دی مغز لکه چې کوم بلډ را کوم دا شي کې واسه کې ټیوب وړ چې ور کې وی پورس ور کې وی دا شي کې د کې چې کېږي بلډ فلو کېږي. اوس کله بلډ فلو کېږي دغه کې چې وی ممبرین او سیمی پرمیبل چې دی ممبرین دی صحیح شو د کې وړ چې وی پورس وی بهر چې پروت دغه کې لګ مرکر چینج کوم فار ایگزامپل چې دی ډیلسیټ فرش ډیلسیټ ته صحیح شو د کې کوم د ګلوکوز اوروي چورا بلډ کې وی ځکه ګلوکوز بهر نه راوځي د کې چې وی واټر وی الکترولایټس وی ویسٹ وغیرہ وکې نه وي. اوس دغه کوم دغه ویسٹ دی مغه چې کېږي های کنسنټریشن د ممبرین په ذریعہ بروزي بهر طرفه صحیح شو. نو چې کله مخته دغه کې بلډ فلو کېږي نو کوم هغه بلډ دی مغه د ممبرین چې کېږي بهر طرفه راوځي ویلې چې بهر دویم کوم کمپارټمنټ دی دغه بهر طرفه د کې مچ چولې دی فرش ډیلسیټ مچ چولې دی صحیح شو د کې مچ چولې دی فرش ډیلسیټ مچ چولې دی مکه د کوم بلډ دی کله د ماشين کې چې کېږي هغه کوم د مخته فلو کېږي نو د کوم بهر ډیلسیټ مغه چې کې زون طرفه اټریکټ کی صحیح شو. اوس کله دغه مکمل بلډ کله دغه پرروشي نو مغه بچوي سپوي نو دا کوم سا کیتیټر دی مغه مو چې د بتل دی وین طرف د چې د ای وی فیسټولا کله میچور شي د چې کوم دغه پروسس ریپیټ کو صحیح شو. درکه سي ډي سټوډنټس بلډ وذ ویست پروډکټ دغه کې چې د فرش ډیلسیټ دی نو د ممبرین کې چې د سیمی پرمیبل ممبرین دی نو دینه بچ شي د کوم واغه دی ویست مغه بروزي چې تا فرش ډیلسیټ طرف ویلي ځون طرف چې کی اټریکټ کی نو کوم ویست پروډکټ دی مغه چې شي پاس تھرو ممبرین نو کوم وینه دی مغه چې کی سپو کی او کوم د ډیلسیټ چې شي ګندا شي یوز ډیلسیټ سولوشنز کوم دی هغه کې ایکسس یوریا او کوم سالټس وی هغه ور کوي د سکل ډاک چې کوم غرزو بیا نو دا کوم پروسس دی سټوډنټس کوم سیشن دی درونه 5 غنټو پورې وی او هفته کې 20 پرې کو 3 پرې کو صحیح شو. څو پرې د پیشنټ پراپر طریقې سره د کډنی ټرانسپلانټ نه دی ملو شوی ور پورې تھرو آؤٹ د لایف د بچی کوي هفته کې 3 پرې بچی کوي ډیالایسس کوي صحیح شو. څو پرې مغه زنداوي یو د ډیالایسس کوم دی دیوا جنای دی لکم هیلث مغه چې یورو خرابېږي نو زیو ټیم نشي کوي زیو تر ټیمو کې شپږ میاشتې یو کول صحیح شو بیا کاس چې کیږي مړ کیږي.